سلامونه نیکی هیلی او پیرزوینه الله دې وکړي چې تاسو ټول خو اوسئ. ستاسو استاد حامد تلاش ابراهیمي تاسو سره په نوې ویډیو کې یو ځل بیا راڅرګنده شوم تر څو تاسو ته ډېر یو امپورټنت ټاپک ډېر یو خاص ټاپک باندې خبرې وکم او هغه ټاپک دی ټیکنیکس اینڈ ټپس فار انګلیش لینګویج لرنرز. هغه کوم ټیکنیکس او ټپس دي چې یو ماشوم یو سټوډنټ غواړي چې انګلیش لینګویج زده کړي د هغې دپاره به سپیسیفیک کوم ټیکنیکس او ټپس فالو کوي. Dear all, remember that there are two types of learners. Learners په دوه قسمه وي. یو zero learners چې بالکل د beginner level وي چې د start نه راځي learning کوي. And second, they are somehow good in language. لږ ډېر ښه وي په English language کې. I mean 30 to 40 or 50% they are good in English and they can speak or they can write and read also. خو ډېر ښه نه وي. اوس هغه کوم instructions دي چې zero level لپاره فالو کول پکار دی ولې چې هغه لرنر دی امپروومنت سټیج کې نه دی. هی از ا لرنر او دغه دویم چې دا 40 to 50% دی د لپاره کوم انسټرکشنز دي چې هغه خپل امپروومنت د 40-50% نه 70 to 80 or 90% ته ورسوي. Now there are some instructions for both of them. نو زه به پیله تاسو ته د زیرو لیول انسټرکشنز درکوم. 3 to 4 instructions I'll give and I'll share some tips how to improve your English. I mean هغه چا د پاره چا چې 30 to 40% English ولورځي. First tip چې تاسو ته ډېر important دی زیرو لیول سټوډنټانو لپاره that is to go with an institution or hire a teacher for yourself. ځان لپاره به یو ټیچر هایر کړئ یا به یو انسټیټیوټ ته ځئ. اوس ډېر سټوډنټان داسې وي چې هغه پروفیشنلز وي یا ډېر سټوډنټان داسې وي چې هغه لو لیول سټوډنټان وي یا ډېر سټوډنټان داسې وي چې لکه زموږ خویندې یا میندې چې غواړي انګلیش زده کړي یا یو لینګویج زده کړي د انګلیش نو هغوی خو کوشش کوي چې لاړ شي انسټیټیوشنز ته خو لږ فیملی بیک ګراونډز داسې وي یا نور څه مسایل وي چې هغوی نشي کولی چې انسټیټیوشنز جوین کړي فاینانشل هغوی لږ ښه وي سټیبل وي نو هغوی ځان ته یا آنلاین ټیچر هایر کړي یا همداسې ټیوټر هایر کړي. دیٹ از ویری امپورټنټ تھنګ. که غواړي چې ګایډنس دې وشي که غواړي چې ته پراپر لینګویج زده کړې you need to take guidance from an institution or a teacher. یا به ځان ته ټیوټر هایر کړئ یا به کلاس ته ځئ. د هغه بینیفټس څه دي ته نه پوهېږې چې د کوم ځای نه سټارټ والی ته نه پوهېږې چې څنګه امپروومنټ راولې په خپل ځان کې ولې ته لینګویج لرنر نه یې تا سره ویکابلري نشته you don't know how to use vocabulary in a proper structure, you don't know how to make statement, you don't know different structures, present time ki basanga khabar ke, past ki basanga structure use ke, future ki basanga structure use ke. So for that you need proper guidance. aw aga ta pa institutions ki milavegi ya ta your personal tutor na milavegi. The second thing which is very important that you need to focus is a zero level. Tab zero level student bas focus kavi doyam sheets that is consistency and interest. Tab gori che ta ki suna consistency da ta sta interest sa shay de wale tawari che English zaki. That is the most important thing. اوس consistency څه ده؟ consistency دې ته وایي چې ته 3 میاشتې لاړ شې او په څلورمه میاشت انسټیټیوټ پرېږدې یا ټیچر ته وایي چې ګډ بای. دا consistency نه ده. consistency دا ده چې ته هره میاشت ځان جج کړې چې زما خو 5% امپروومنټ وشو 10% وشو 20% نور به څنګه کومه دی ګایډنس اخلئ د ټیچر نه پریکټس کوئ پوره. English language is not all about understanding things. It's about bringing it here. تبا په ژبه باندې د انګلیش څنګه راولي دا ډېره مهمه ده. Some students هغه څه کوي هغه خو یو ټاپک زده کړي یا یو سټرکچر زده کړي یا ویکابلري ورډ زده کړي به یې د یاد وځي. The thing is هغه پریکټس نه کوي نو کنسسټنسي دا ده چې ته به ډیلی پریکټس کوې ډیلی به ورډز زده کوې ډیلی به هغه په ریټن کې یوز کوې په سپیکینګ کې به یوز کوې ځان سره به چې کوم دی سپیکینګ کې ځان ته به پارټنر پیدا کړې د ټیچر نه به انسټرکشنز اخلئ او انټرست به ډیولپ کوئ. سیلف موټیویشن ډېر امپورټنټ دی. سمټایمز به داسې راشي ته به زده کړې میاشت پس به تا نه هغه څیزونه هیر وي هغه هیریږي نه هغه د انسان په ذهن کې پراته وي خو هغه لږ ټایم غواړي چې ریمایند شي انسان ته دوباره په یاد شي. دیٹ از ویری امپورټنټ تھنګ دیٹ یو نیډ ټو فالو to just seek consistency and interest. Third point چې ټول نه ډېر زیات مهمه دی that is need. Understand your need. باید یو سټوډنټ خپل need باندې پوه شي چې زما need څه دی زه ولې دا انګلیش زده کوم. آیا پرپز مې اکیډمیک دی په سکول کالج یونیورسټي کې امپروومنټ کول غواړم او کنه پرپز دا دی چې زه بزنس کول غواړم بزنس لپاره بار ټورز ته ځم. obviously it's a global language. اوس چې بار ملک ته ځې او ته چاینا ته لاړ شې you don't understand Chinese او د چاینیز خلک چې کوم دی مینډرین لینګویج دغه داسې چې کوم دی هغوی
په پښتو نه پوهیږي so you cannot communicate to them you need to have a medium of communication دغه medium د پر یو language د چې ډېر easy language د English language هغه به تاسو د کوي تر څو خلکو سره trade وکړي تر څو business وکړي communication وکړي خپل message هغه ته deliver کړي او دغه message ته واخلي نو understand your need ډیر سټوډنټان داسې دي چې هغه فریلانسینګ کوي یا Amazon باندې کار کوي یا چې کوم د انټرنیشنل ای کامرس مارکیټ باندې ډیفرنٹ یا ډیجیټل مارکیټینګ کوي او دغه ته ډیفرنٹ کلاینټس راځي هغه کلاینټ سره کمیونیکیشن کوي هغه ته بیریرز دي هغه خو په لوکل مارکیټ کې خپل سرویسز سیل کوي خو په انټرنیشنل مارکیټ کې سیلینګ نشي کولی ولی انګلیش دغه لپاره یو غټ بیریر دی سو یو نیډ ټو انډرسټینډ یور نیډ کته خپل نیډ پیدا نه کی چې ستا ضرورت څه دی چې تاسو دکې هغه پورې ته یو لینګویج نشي زده کولای سو میک sure that what is the need of learning a language. The last not the least thing that you need to focus is about learning English with proper structures and proper instructions once again. اور یو لرنر د پاره دا ډېر امپورټنټ دی چې هغه د انګلیش ګرامر زده کړي ولې چې ته لینګویج اکوایر کوي نه you are learning a language. Acquiring a language and learning a language, they are two different things. Acquire کول څه ته وایي چې لکه اوس موږ پښتو زموږ زبان دی یا اردو یا پرشین different زبان نه څوک چې د کوم علاقې دی دا هغه ژبه زده کوي انګریز چې کله پښتو زده کوي را به د پښتو ګرامر زده کوي ضرور که اردو زده کوي د اردو ګرامر به وایي ولې چې یو نوی لینګویج زده کوي تا له پکار دی چې دغه په ګرامر باندې پوه شي که ته په دې نه پوهېږي چې په پریزنټ کې کوم ټینس استعمالیږي په پاست کې کوم سټرکچر استعمالیږي په فیوچر کې کوم استعمالیږي جیرن څه ته وایي پریزنټ پارټیسیپل څه ته وایي ورب بیس فارم څه ته وایي ورب سیکنډ فارم تھرډ فارم څه ته وایي د ناون او د ورب په منځ کې ډفرنس دی که دا باندې ته نه پوهېږي تا ته انسټرکشنز د دې نه وي نو ته به همیشه کنفیوز وي او ته چې کله ورډز یا کله چا سره خبرې کوي ته به هیزیټیشن هم فیل کوي ته به کانفیډنس هم نه فیل کوي تا ته به مسلې وي ته به د یو چا مخ کې پراپرلی خپل ځان نشي ایکسپریس کولی یا به خپل میسج پراپرلی نشي ډیلیور کولی نو دا 4 انسټرکشنز دي ټول نه مخکې ماته join an institution or hire a teacher second instruction مې چې درکو that is consistency and interest third instruction so that you need to know your need به خپل پیدا کړي او third لرنر چې کوم دی هغه دا فوکس کی چې د لینګویج کوم ډایمنشن دی چې هغه امپروف کیږي لکه لینګویج په دې باندې لرن کیږي امپروف کیږي چې د ګرامر زده کې پراپر وکیبلری زده کې سټرکچر ورته زده کې Now, second type student څوک دی second type students هغه students دی چې 40 to 50% دی ته انګلیش ورځي اور دغه 40-50% دی امپروف کړي څنګه دی obviously دی بم بګنر سٹارټ اخستي یا به چرته انسټیټیوټ سٹارټ کړي مینس کې په خوسته وي یا به چرته چې کوم دی یو ټیچر ځان ته هیر کړي مینس کې په خوسته یا بیا د اغي بیا نیډ راوچت شوی دی د اغي ضرورت پیدا شوی چې بیا انګلیش تراشي نو د بګنرز لپاره زما یو بل سجیشن دا هم دی د مخکې چې زه انسټرکشنز ورکم هغه سټوډنټانو ته چې کوم 30 to 40% انګلیش باندې پوهیږي او مخکې امپروومنٹ کول غواړي بګنرز ته زدا ریکوست کوم چې تاسو کوشش وکړئ زما انسټرکشن تاسو دا دی چې په مینس کې انګلیش م پرې هار م منئ کوشش وکړئ چې تاسو ماته مخوري په مینس کې مخکې ولاړ سئ ډیفیکلټیز وی هر یو کار کې پرابلمز وی هر یو شیز کې ډیفیکلټیز راځي ته به میسټیکس هم کوي ته باندې سخت هم راځي ته به یار دا خو بس زه پوهېږم نه ما ته اوس پرابلمز دي او هو دا به امپروف کېږي څنګه دغه ټایم ستا د ټرننګ پوینټ دی دې ټایم کې ته ریل امپروومنټ کولی شي سو یو هاف ټو چیلنج یور سیلف چېرته چې چیلنج وي چېرته چې پرابلم وي هلته اپورچونټي اف لرننګ وي سو یو نیډ ټو فوکس دیٹ اوس instructions ته راځو and going to give instruction to those students who are having the ability to speak English 30 to 40% or understand English 30 to 40%. The first instruction to them is to start reading. تاسو reading نه start واخلئ. reading اوس ډېر سټوډنټان وایي سر موږ بس read کوو کوله زموږ ایجوکیشن سیستم دومره ایډوانس نه دی چې تاسو چېرته چې کوم دی د میټریک لیول سټوډنټ یا د 7-8 کلاس سټوډنټ راپاسېږي غټ ناول یې راخستی read کوي tweets read کا go for news editorials simple چرته نیوز پیپر را پیدا کا میگزینز را پیدا کا اغه نه ریډینګ کوا چې اغم نوی ځان ته چې کوم دی میډیم اپ را ډاونلوډ کا دا غي نه ریډینګ کوا یا ځان ته شارټ سټوري بوکس واخلا پلی سٹور کې شارټ سټوري بوکس وی اگر ډاونلوډ کا ډاونلوډ اٹ read it listen that and take out new words structure ته فوکس کوا چې څنګه سټرکچر یوز شوی دی that is very important thing اوس ریډینګ صرف ستا انګلیش نه امپروو کوي بٹ ستا انټلیکچوال گروث هم راولي I mean intellectually it is going to grow you او تاسو سره به ideas وي ته چې په یو ځای کې بیا ځي خبرې کوي you will have the ideas people would love to listen you no reading is the instruction to them second instruction is the use of digital tools technology use بکوي اوس که بګنر وایي چې زه ځم او زه د
یوټیوب نه لرنینګ کوم یا زه پینټرست یا میډیم نور اپس یوز کوم یا سوشل میډیا یا سرچ انجن یوز کوم I don't think so that zero level students will go for improvement from there. هغه ته د proper guidance ضرورت دی. But the students who are 30 to 40% improve already, هغه د لپاره بیا ټیکنالوژیکل ډیفرنٹ یوز اف ټیکنالوژي هغه د لپاره ډیفرنٹ ځای نه امپورټنټ دی لایک سوشل میډیا هغه یوز کولی شي د یوټیوب نه لرنینګ کولی شي بیسټ یوټیوب چینلز ته تللی شي هغې نه لرنینګ کولی شي بیسایډز دیټ ویب سایټس نه لرنینګ کولی شي ډیفرنٹ ویب سایټس دي په انګلش باندې جوړ دي ډیفرنٹ میټیریلز هغې شیر کوي اپس دي تاسو هغه ډاونلوډ کولی شئ لایک پینټرست دی تاسو ځئ دغه نه هغه کې تاسو سرچ کوئ کوم انټرسټډ شي تاسو په هغه کې انټرسټډ دی هغه کې سرچ کوئ تاسو ته به راځي یا تاسو BBC ایپ ځان ته ډاونلوډ کوئ یا ټاک ډاونلوډ کوئ دا چې کوم دی فولي فلوئنټ ما په ویډیو جوړ کړی هغه سره تاسو پریکټس کولی شئ نو ډیفرنٹ ایپس دي ډیفرنٹ پلیټفارمز دي تاسو زه په خپل فیسبوک پیج باندې یا په خپل انسټاګرام باندې حامد تلاش ټاکس که تاسو هغه فالو کړی نه وي یا هم لایک کړی نه وي تاسو هغه هم لایک کولی شئ په هغه کې ډیفرنٹ میټیریلز د رایټینګ د ریډینګ د سپیکینګ ویکیبلري ډیفرنٹ چیزونه زه په شیر کوم هغه نه تاسو انسټرکشن اخیستی شئ هغه نه تاسو لږ ډېر لرنینګ کولی شئ د تھرډ تھنګ دیٹ یو نیډ ټو فوکس از سیلف اسسمنٹ په سیلف اسسمنٹ باندې به فوکس کوئ او سیلف اسسمنٹ څه دی ته به ګورې چې ته ډیلی څومره امپروف کېږي په منث کې ته څومره امپروف کېږي how much after 4 months you improve how much you improve after 6 months and consistency is once again very important here ته به consistency ساتې self assessment به کوې some students they learn English a little bit لږ ډېر انګلش زده کړي لږ ډېر خپل ځان پرزنټ کولی شي په انګلش کې او small ټاپکس باندې خبرې کولی شي ډز په منځ کې پرېږدي that's not good idea self assessment مطلب دا دی چې تا the 30% na 40% شي 40 na 50% شي it means 50% نور achievement درته پاتې دی نو ته self assessment یا peer assessment friend سره چې ته کله خبرې کوې تا ته دا پته لګي زه کوم ځای کې hesitant feel کوم کوم ځای کې په خپل statement باندې confident نه یم کوم ځای کې چې کوم دی زه یم که ما دا خبرو کا people will laugh at me or they will tell me that you have committed a mistake نو دا شیزونه خو وي که ته داسې اسسمنټ خپل کې سټپ بای سټپ خپل ځان امپروف کوې نو ته به 80 to 90% رسېږي through self assessment so these all instructions are going to help you if you follow them they will help you to learn a language easily especially to learn English language easily تر دې دمو عمل شه ان شاء الله په نیکسټ ویډیو کې به تاسو سره ډیفرنٹ نوٹ ټاپکس باندې خبرې کوم لکه تاسو ته به بیا ډیفرنٹ ټیکنیکس اف ریډینګ ټیچ کوم تاسو کوم قسمه ټاپکس ریډ کولی شئ کوم قسمه بکس تاسو ته پکار دی چې ریډ کړئ and many more thank you so much